بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره میټلیب کې دوه قسمه پروډکټ کیږي. یو ته موږ سکیلر پروډکټ یایو، بل ته موږ ویکټر پروډکټ یایو. سکیلر پروډکټ ته موږ ډاټ پروډکټ هم یایو او کراس پروډکټ موږ ویکټر پروډکټ یایو. د سکیلر پروډکټ یا د ډاټ پروډکټ چې کوم پروډکټس وي د میټریسز والا، دا موږ سره یو سکیلر کوانټیټي راکوي. او کله چې موږ ویکټر پروډکټ یا کراس پروډکټ د میټریسز وکړو نو یې موږ سره یو ویکټر کوانټیټي راکوي. فار ایگزامپل دلته زه تاسو ته په ایگزامپل باندې ډاټ چې کوم پروډکټ دی هم وښوم او چې کوم موږ سره کراس پروډکټ دی کراس پروډکټ هم وښوو. لیټس چې دلته ما څه وکړلو ایم برابر کړلو، لیټس چې د یو کراس یا د یو میټریس ما برابر کړلو 2 3 7. دا ما سره یو میټریسز ما جوړ کړلو، ما یو څه وکړلو، یو ویکټر مې ډیفاین کړلو. اصل کې دا برابر دی د اے ایکس پلس بی وائی پلس سی زیډ. اے ایکس پلس بی وائی پلس سی زیډ، د ایکس وائی زیډ یې موږ سره هغه 3 وی کوارډینیټس وښیي یا ډایرکشن وښیي. فار ایگزامپل بی ما برابر کړلو د یو بل میټریسز یا د بل یو ویکټر ما سره 1 2 3 شولو. نو تاسو کتای شو دلته ما دوه میټریس ډیفاین کړل اے او بی. تاسو ګوره که اے موږ وکړو د اے شو، که بی وکړو د بی شولو. اوس زه غواړم چې دغه څه وکړم ډاټ پروډکټ وکړم. ډاټ پروډکټ یې موږ سره نارملی په څه شي باندې کیږي؟ په دوه طریقو باندې کیږي. په فارموله هم په میټلیب کې کیږي او یو طریقه یې د په هغه باندې هم کیږي. فار ایگزامپل دلته به زه څه وکړم؟ اول به فارموله یوز کړم. ما ولیکلو اے کاما بی. دلته کله هم چې د ډاټ فنکشن موږ سره په میټلیب کې یوز کیږي نو د دوه پیرامیټر غواړي او پیرامیټر کې موږ سره څه غواړي؟ از ا میټریس یا از ا ارے غواړي. دغه ځانه مرن کړو نو تاسو کتای شو چې دلته ماله یو سکیلر کوانټیټي راکړله. خو اوس مونږ ګورو چې آیا سکیلر کوانټیټي کې چې د کوم اریز دي که دا مونږ مخکې وروستو کړو نو په ریزلټ باندې فرق راسي که نه. تیوریټیکلي دا خبره ده چې په ډاټ پروډکټ کې د میټریس په چینج کېدو باندې، مطلب چې د کوم پوزیشن دی په پوزیشن په چینج کېدو باندې ریزلټ نه افیکټ کېږي، سکیلر کوانټیټي سیم وي. خو بهرحال دلته به مونږ وکړو لیټس چې ما ولیکلو چې بی او اے انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو دلته ما ډاټ پروډکټ د اے او د بي واخیستو او ډاټ پروډکټ مې د بي او د اے واخیستو. خو که چې کوم ریزلټ دی ریزلټ مونږ وګورو ریزلټ یې مونږ سره سیم راغلی. خو د سیم پروسس دپاره یې مونږ سره یو بل میتھډ هم شته دی چې کله هم مونږ وغواړو مونږ سره د ډاټ پروډکټ یا مطلب د میټریس ملټیپلیکیشن دپاره یو رول دی چې نمبر آف کالم یا نمبر آف رو ان د فرست چې کوم میټریس دی دا به مونږ سره برابر وي د نمبر آف کالم ان د سیکنډ یا ان د فار ایگزامپل دلته ما څه کړلو ایک مونږ وکتلو کې مونږ سره څه شی دی 1 2 3 کالمز دي. بی مو وکتو په بی کې مې ما سره 3 کالم دي. نو اټ مین چې دغه په منځ کې ملټیپلیکیشن سکیلر ملټیپلیکیشن نه کیږي، سکیلر پروډکټ نه کیږي. دغه دپاره به زه څه وکړم؟ زه به ولیکم بی انورس. اوس ما سره دلته چې په ای کې څومره نمبر آف کالم دي په دغه بی کې ما سره همداره نمبر آف رو دي. زه به د دغه ملټیپلیکیشن وکړم دا سکیلر ملټیپلیکیشن. فار ایگزامپل دلته ما سکیل ولیکلو، بیا به څه وکړم ای ملټیپلای بای بی انورس یا ورته موږ ټرانسپوز هم یایو. نو موږ دلته په دغه ځای کې اصل کې چې کله هم دا سنګل ډیش په بره ولګېږي نو دا موږ سره د ټرانسپوز دپاره راسي. نو په دغه کې به څه وشي؟ دا چې کومې بی میټرس دی د بی میټرس په موږ سره رو به کالم ته کنورټ شي او کالم به رو ته کنورټ شي. دا ما رن کړلو نو تاسو کتای شو دوزه کې موږ سره ریزلټ شي سیم ریزلټ 29 په دغه طریقه باندې مراولو. یا فار ایگزامپل دلته زه په یو بله طریقه باندې درته کوم. دلته ګورو که موږ څه وکړلو لیټ چې ما څه وکړلو اے انورس یا اے ټرانسپوز ملټیپلای بای بی باندې چکم نو په دغه باندې څه وشولو په دغه باندې موږ سره ریزلټ هغسې رانغلو. په کار خو دا وه چې همغه شانتې راغلی وی، خو دلته اول ملټیپلیکیشن وشولو هغه نه بعد څه وشو؟ ټرانسپوز وشولو. نو دلته به زه یو میټریس جوړ کړم فار ایگزامپل ټي آر اے ان او دلته به زه څه ورته ولیکم؟ زه به پکې ولیکم اے ټرانسپوز. اے ټرانسپوز شولو. زه به دلته اوس بیا د سکیلر چې کوم میټریسز دی دا به زه ولیکم ټرانسپوز سټیریک. فار ایگزامپل ما څه کړلو؟ بی مې کړلو، انټر مې کړلو. نو دلته موږ سره ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلیکیشن وشو. هر یو ایلیمنٹ د دغه چې کوم د ټرانسپوز میټریس دی دا هغه چې کومې موږ سره نیکسټ کې کوم ایلیمنټس دي کوم نمبر آف رو دي. فار ایگزامپل دا کې ما سره نمبر آف 3 رو او سنگل کالم دی پکې په هغه کوم اے میټریس دی. په اے میټریس کې موږ سره نمبر آف کالم چې کوم دي هغه پکې 3 او موږ سره پکې نمبر آف رو پکې سنگل دی. نو دغه د کمبینیشن نه موږ سره څه وشولو؟ دا یو میټریس راغلو او دا موږ سره څه دی؟ یو سنګولر میټریس دی. نو دا موږ سره سکیلر میټریکس پروډکټ په ترو باندې دا شی کیږي. فار ایگزامپل ما سکرین کلیر کړلو
وما لیټس چې ما A بیا انیشلایز کړلو د یو میټریسز نه فار ایگزامپل 3 5 ماینس 7 دغه نه بعد مې چې وکړلو یو بل میټریس مې کریټ کړلو و میټریس لیټس چې ما سره 1 ماینس 2 او 3 لیټس چې دی ما سره یو نیکسټ میټریس دی زه اوس غواړم چې د دغه شی وکړم کراس پروډکټ وکړم نو د کراس پروډکټ لپاره موږ سره چې دی بلټین یو فنکشن دی فار ایگزامپل CORSPROD دی ما سره ریزلټنټ ویریبل دی چې په دغه کې به ریزلټ راسي دلته ما فنکشن ولیکلو کراس دغه نه بعد مې چې وکړلو فار ایگزامپل A مې ولیکلو او دغه نه بعد مې چې ولیکلو B مې ولیکلو او د بی نه دا بی به کم او دا به زه چې کم انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو ما سره د دوو د میټریسز د پروډکټ نه چې راغلو ما سره یو ویکټر کوانټیټي او پروډکټ راغلو اوس په سکیلر کوانټیټي کې پوزیشن په چینج کېدو په ډاټ فنکشن کې موږ سره ریزلټ سیم رادرومي فار ایگزامپل دا چې کوم دی دا زه دلته لیکم ډاټ A او B په ډاټ پروډکټ کې موږ سره به یو سکیلر کوانټیټي ماینس 28 فار ایگزامپل په دغه ځای کې ما چې وکړو ډاټ ما چې کړلو B او A ګورو چې موږ سره ریزلټ سیم راسي که نه نو په پوزیشن چینج کېدو باندې د ډاټ پروډکټ ویلیو سیم ده په کراس پروډکټ کې ګورو چې موږ سره په کراس پروډکټ کې آیا د ویلیو چینج کیږي که نه چینج کیږي دلته به زه چې وکړم زه به ولیکم کراس B او A فار ایگزامپل کراس پروډکټ د کومې موږ سره یو ویکټر دی B دا د څه شي سره وکړه د یو ویکټر B سره ریزلټ یې موږ سره په د کراس پروډکټ کې سیو کړه انټر مې کړلو نو ګوره که دلته خیال وکړو دا ماینس دلته به زه هغه مطلب هغه چې کوم تیر دی هغه هم زه تاسو ته بیا چې دواړه ریزلټ وکړو دلته ما کړو کراس پروډکټ د A او د B په منځ کې نو واضحه ډیفرنس تاسو ته ښکاري ګوره دلته چې کومه نیګیټیو ویلیو هغه پازیټیو شوه چې کومه پازیټیو ویلیو دا نیګیټیو شوه ځکه چې کوارډینیټ یې چینج شول په ډیفرنٹ ډایرکشن کې شولو نو کوارډینیټ نیګیټیو پازیټیو شو پازیټیو نیګیټیو شولو نو په دا طریقه باندې اوس فار ایگزامپل که دا ویلیو یې ما سره په دا میټریکس کې پازیټیو وي لیټس چې زه چې کوم L1 یو میټریکس اخلم دا زه چې کوم دلته پکې لیکم 3 5 7 فار ایگزامپل ما سره دا یو میټریکس دی یو بل میټریکس L2 مې واخیستو دا کې مې 1 2 4 مې کړلو فار ایگزامپل دا ما سره دوه پازیټیو میټریسز یا ویکټر شول اوس دغه چې کوم کراس پروډکټ دی فار ایگزامپل کراس پروډکټ د A او د B موږ سره ریزلټ چې راغلو 1 ماینس 16 او 11 فار ایگزامپل دلته دا کوم کراس پروډکټ دی دا زه B او 1 کوم نو بیا ګورو چې موږ سره اوس ریزلټ شوی دا ما B او A کړلو دا مې انټر کړو نو تاسو یې کتای شو چې په چینج کېدو د دغه پروډکټ پوزیشن دغه ویکټر پوزیشن ما سره دغه چې کوم د مخې ته ساین دی د ساین یې چې شولو چینج شولو پازیټیو نیګیټیو شول او نیګیټیو دلته ماینس 1 دی دلته ماینس دلته پلس 1 دی دلته ماینس 1 شو دلته ماینس 16 دی دلته پلس شولو نو اټ مین چې دی موږ سره کراس پروډکټ چې پوزیشن د میټریسز چینج کو نو موږ سره بیا څه کېږي هغه ریزلټ سیم نه رادرومي بلکې دا اپوزیټ هغه میرر شکل کې موږ سره راشي اصل کې دا د هغه میرر دی دا چې کوم پریویس ریزلټ دی د هغه پریویس ریزلټ موږ سره چې راسي میرر الټاوي فار ایگزامپل دلته 1 دی نو ماینس 1 شو دلته ماینس 16 دی دلته 16 شو دلته ماینس 11 دی نو دلته 11 شولو نو دا دوه قسمه فنکشن دی یو موږ سره کراس دی او بلې موږ سره ډاټ دی چې دا موږ سره د میټریسز ملټیپلیکیشن یا د ویکټر ملټیپلیکیشن دپاره یوز کیږي کوم کراس پروډکټ دی دا موږ سره د ویکټر ملټیپلیکیشن کې ایز ا ریزلټنټ موږ له یو ویکټر راکوي او چې کومې موږ سره ډاټ پروډکټ دی په ډاټ پروډکټ کې موږ سره ایز ریزلټنټ میټریسز ان د فارم اف ا سکیلر کوانټیټي راکوي یو موږ له ویکټر کوانټیټي راکوي او بل له سکیلر کوانټیټي راکوي نو دا موږ سره یو اگزامپل شولو چې موږ په میټلیب کې د یو میټریسز یا ملټیپل میټریسز کراس پروډکټ څرنګه اخیستی شو او ډاټ پروډکټ څرنګه اخیستی شو